دغه خلک یاره څومره شب پرست شول، دغه خلک یاره څومره شب پرست شول چې ډیوې اوس د شهید په مزار وژني. د کابل روایات مصر نه بدل دي، د کابل روایات مصر نه بدل دي، خپل یوسف لکه منصور چې په دار وژني. ډیر محترم، ډیر خوشحال یم د دوی په راتګ. فیاض علي فیض صاحب سره غلی دی نن دې پروګرام ته، ډیره زیاته مننه یې کوم، موږ دپاره ډیر د خوشحالۍ سبب دی. نو فیاض علي فیض صاحب ته بلنه ورکوم چې هغوی راشي په نوشي بنګش صاحب باندې لیکلي خپله وینا وړاندې کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ډېر د فخر او ویاړ لمحې دي چې نن د دې خاورې ستر شاعر نوشي صاحب فن او شخصیت حوالې سره دانشور شاعران، ادیبان او پوهان راجمع شوي دي. نوشي صاحب یو همجهد ګڼ اړخیز شخصیت دی، شاعر دی، ادیب دی، نقاد دی، او دی کم ټایم کې د ټول اړخونه راټولول ډېره مشکله خبره ده، خو بیا به کوشش کوو چې د خپلو خیالاتو او د عقیدت اظهار وکړو. ویلې دې خاورې کې نوشي صاحب یا د دې قافلې نور ملګري داسې کسان پیدا کېدل د ډېر لوی جهاد دی. نوشي صاحب کوم شخصیت دی؟ ادبي شخصیت دی، لوی شاعر دی، دین علاوه یو دا عملی سیاست کوونکی دی. د دې شخصي شخصیت نورو نه ډېر مختلف دی. موږ وکسو څوک سیاست کوي نو هغه سیاست کې هغوی قومي ولسي مفادات باندې خپل ذاتي مفاداتو ته ترجیح ورکوي. هر وخت خپلو وړو وړو ذاتیاتو لپاره یې ولس مفادات قربان کړي دي. خو صرف نوشي صاحب دی چې موږ کسو اکثر احتجاجو کې یا سوشل میډیا باندې د دې غمځپړي ولس خبره کړې ده، د دې سیاسي سماجي معاشي ستونزو خبرې کړې ده، او هغه خبرې کړې دي چې نور خلک یې نشي کولی، او دی په ډاګ او بې خطره کړي دي. د دې ولس کې چې کوم عدم مساوات دی، د دې قوم چې کوم استحصال کیږي یا کومو پالیسیو له واجې د دې قوم وینه بهیږي، د هغه خبرې کړې دي، هغه آواز یې اوچت کړی دی. هغه دې روډ باندې کړی دی، سوشل میډیا باندې کړی دی، او د شعر ژبې کې د دې ولس کومې ستونزې دي هغوی ذکر کړی دی. موږ لکه دا خبره کوو چې شاعر د ټولنې نباز وي، نبض شناس وي. یو مې د شاعر چې کوم بسته کې دی څرمنه دی، هغه نورو په نسبت ډېر نری وي. هغه وجه دا دی چې عوام ته محسوسوي، ډېر وخت بعد خپلو مسایلو ادراک ورته کېږي. خو دا شاعر دی چې مسله وجود کې نه وي راغلی، تا ته دا شعور در کوي چې دا مسله را روانه دی، دې په کار دی مخنیوی وشي. نوشي صاحب سره موږ د دې شاعرۍ وکسو، نظم دی، غزل دی، فني اړخ ډېر مضبوط دی، یو ځانګړی اسلوب او مقام لري. فکري حوالې سره وکسو، دی خپل کلام کې د دې قوم ولس مسایلو ذکر کړی دی. دی ته دا ادراک شته چې دلته پوه خلک قتلیږي، دلته د پوه سره دښمنۍ کیږي، دلته هغه خلک هغه لسونه چې هغه د ولس استحصال کوي د هغوی ستاینه کیږي، او کوم چې ولس غمخوار وي هغوی څوک پوښتنه نه کوي. لکه دا یو غزل کې یی دا وطن د اتن زخار دی هوښیار وژني، دا وطن د اتن زخار دی هوښیار وژني، د خپل اثر سقراط په اظهار وژني،
دا چې تا وژني تندي ادا ته نه دا چې تا وژني تندي ادا ته نه دا په تا باندې لیکلی شعار وژني دغه خلک یاره څومره شب پرست شول دغه خلک یاره څومره شب پرست شول چې ډیوې اوس د شهید په مزار وشي دغه څو شعرو کې د ولس ترجمانی کړي دی دلته د مسایلو ترجمانی کړي انوشي صاحب په دې پوهېږي څه مزاحمات با کوو چیغه با کوو احتجاج با کوو خو لیکن د موږ ژوند مقصد څه کومه دی هغه مینه کول دي ښکلا دی د ښکلا تلاش دی هغه په دې پوهېږي چې په کار دی موږ د ځوانو کول دوی دپاره موږ شاعرۍ کې خپل فن کې موږ سره رومانوي حوالې موجودې وي مزاحمت با کوو هغه مو مجبوري دی خو لیکن د مو فطرت څه کوم دی هغه ښکلا خوښوو مینه خوښوو د ښکلا تلاش کوو لکه یو رومانوي غزل دی هغه څو شعرونه تاسو ته وړاندې کوم په سکڼي سکڼي ماښام کې تا به تلل ما به ژړل په سکڼي سکڼي ماښام کې تا به تلل ما به ژړل ستا لمن زما لاسونه تا نه هیر دي ما ته یادي کله ته به مروار شوې کله زه به مروار شوم دا یو بل ته منتونه تا نه هیر دي ما ته یادي اخري څو خبرې دا دي چې دا کوم شاعران دي ادیبان دي دا مونږ نه هېڅ نه غواړي د دوی ژوند مقصد همدا دی چې دلته مینه وي ښکلا وي شعور وي پویه وي زه اخري د خپلې خبرې د کلندر مومند د شعر سره ختمول غواړم هغه یایي چې صاحب شاه صابر صاحب مونږ په ځان یو د ځان یو صابره مونږ په ځان یو د ځان یو صابره مونږ دې وسوځو خو لارې د رڼا شي والسلام